مینس کې مو تارونه لګېدلي دي پښتونه، نو ځکه مو دا زړونه دردېدلي دي پښتونه. مننه. په مینس کې مو تارونه لګېدلي دي پښتونه، نو ځکه مو دا زړونه دردېدلي دي پښتونه. چې څوک د مشرانو په لار تللي نه دي واوره، هغه بیا له کمرونو غورځېدلي دي پښتونه. مننه. چې څوک د مشرانو په لار تللي نه دي واوره، هغه بیا له کمرونو غورځېدلي دي پښتونه. مننه. دا یو غزل ده چې دا بعضې فنکاران خو د مستۍ سندرې وایي. زویب صاحب، دا بعضې فنکاران خو د مستۍ سندرې وایي، دا بعضې فنکاران د غمجنۍ سندرې وایي. چې کومې ته زه غوږ شم او کومه سندر واورم، بس یو د غریبۍ بل د خانۍ سندرې وایي. مننه. مننه. چې کومې ته زه غوږ شم او کومه سندر واورم، بس یو د غریبۍ بل د خانۍ سندرې وایي. که هر سړی غلام دی غلامي کړي د تورمخو، خو نر پښتون بچای د ازادۍ سندرې وایي. ډېر مننه. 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 که هر سړی غلام دی غلامي کړي د تورمخو، خو نر پښتون بچای د ازادۍ سندرې وایي. زه نه وایم چې بد کړي چې فنکار سندرې وایي، خو نن سبا فنکار د شینخالۍ سندرې وایي. مننه. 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 زه نه وایم چې بد کړي چې فنکار سندرې وایي، خو نن سبا فنکار د شینخالۍ سندرې وایي. خمار صاحب شعر ده چې چا به له سندرو نه نفرت کوه ملګرو نن هغه د موسیقۍ سندرې وایي. مننه. سهره زما خوښ هغه شاعر هغه فنکار دی چې کوم د پښتنو د خیرخواهۍ سندرې وایي. مننه. مننه. یو څو شعرونه دي چې دردونه مې له زړه وځي جانانه ته خبر یې، کتلېږم له هر لوري افغانه ته خبر یې. مننه. تا هسې ویل چې زه به له کفن سره راپاسم، پښتون یم غلام یم خوشحال خانه ته خبر یې. مننه. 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 ډېره مننه. مننه. تا هسې ویل چې زه به له کفن سره راپاسم، پښتون یم غلام یم خوشحال خانه ته خبر یې. د دین په علماو د حملې لګیا دي واوره، ته ولې غافل پروت مسلمانه ته خبر یې. اخیر شعر ده چې سهار نن د بیا په لفظ کلي معلومیږي، سهار اوتې بوتې وې له ځانه ته خبر